بسم الله الرحمن الرحیم ز دا ډاکټر صاحب دی دراتلو ډیر شکریا دا کوم چې دی دونه په لاند تنگ وخت راغ مونږ له دلته هول سلب ځای کړ بل ډاکټر صاحب سره مونږ په دی دغه باندې ولاړ یو چې ډاکټر صاحب یو زمونږ د علاقې سړی دی بل تکړه سړی دی مونږ پیژنو او د ټولو نغټه خبردار چې اخلاصمند لکه روتي چې دی په دې نیت باندې چې په مخې ته لکه څه دغه نشته د مافیا خلاف روتي دی او ان شاء الله تر کومې چې ډاکټر صاحب وي نو مونږ به سره یو په هر قدم کې ډاکټر صاحب ته خو زه دا وایم چې ډاکټر صاحب ان شاء الله ستاسو وروستو شي مونږ به د نه مخکې یو ان شاء الله کوو به دغه شان ډېره مهرباني او ستاسو هم ډېره مهرباني ده کیمرامین او ستاسو هم ډېره مهرباني جی د ډاکټر صاحب مرګیتیا کړې ده ښه د زړه نه او ښه سړی دی او د پاټې زاړه مرګري دي مونږ ټول زړو مرګرو د ډاکټر صاحب ښه مرسته کړې ده او کوو بیا ما د ما پیا خلاف یو صحیح ده ډاکټر صاحب چې دا زموږ خوشه د گاون مرګري دي او مونږ هم پیژني د غم خادې سړی دي دروند خوږ سړی دي ډېرو خلکو دوکه کړو دا لشل کاله وټه را نواغ اس په پیداونه رسیدو نو اوس انشاءالله دا مونږ د علاقې سړی دي مونږ ته خوشحاله یو غم خادې سړی هم د زما د کلیوال چې دا ټول زموږ ملګري دي دی سره هم زه ولاړم په ملګرتیا کې زم خو د وټ اقدار یم خو ډېر وټ مې شته او انشاءالله منډه به ورسره مسله مونږ ډاکټر صاحب سره ښه په نره ولاړ یو او ډاکټر صاحب زمونږ د کلی سړی دی ښه نره او پښتون دی او دا زاړه ورکران چې واصف خان شو زیشان شو جلاد بهی شو بختیار شو ملک شو طارق سعید صاحب شو اوس پکې عبدالله او جانم که خیر رالو داسې نور هم پکې نوی نوی برازی که خیر او ټول مونږ د ډاکټر صاحب سره ملګري یو ښه په نره سره ولاړ یو او په نره به ورسره ودرېږو نه د چانه یریږو بهی نه د چانه شرمېږو ښه په نره سره ولاړ یو او په نره به ورسره ودرېږو که خیر یا ښکاره به ورسره ولاړ یو ښکاره به ورسره هر څه کوو که خیر نو که ډیر زیات هم سټرګل وکړي نو هر څوک به وایي یاره وایي بس دی په خپل مقصد باندې لګیا دی پرې دوا روکوی د ده نه خو ځان بې غمه کوي نو نن هم موږ چې په کوم سوچ باندې را یوځای شوي نو هغه سوچ دی د اجتماعیت یو دوه درې څلور ټکي دي زه ستاسو په ذهن کې اچوم زه امید کوم چې زما مشران دا خبره واوري کېدای شي دې سره متفق شي بیا به هم پرې سوچ کوي لازمي د یو وخت نه زموږ دا سلسله داسې را روانه ده چې زمونږ د پی کې 50 دینه مخکې پی کې 30 اوس پی کې 50 دی په موږ چې کله ایم پی اے راځي نو هغه د بهاره راځي که هغه ایم پی اے جبلي او که هغه بلي او که هغه بلي دغه به ووایو خو ټول د بهر حلقې نه راځي اوس د دې بهر حلقې نه راغلي ایم پی اے موږ ته نقصان څه دی منګ ته نقصان دا دی چې زمونږ نه یونین کونسل دی کده دا ایم پی اے د یونین کونسل نه باري نو د دن هغه خپل یونین کونسل والا خلک او ملګری او یاران دوستان او ډیر خلک راته وي ولی چې ایم پی اے تو قوت ته کوي نو که هغه پاغي باندې یو روپۍ خرچم کوي نو هغه د چا کوي هغه د چا کوي از موږ د دې حلقې کوي کاغه یو نو کریم د حلقې نه بار ورکې نو هغه د چا نو کریزي هغه زمنګ د حلقې نو کریزي کاغه یو ترقاتی کارم دا سی کوي چې پاغي باندې زمنګ په حلقه کې یو اجره جوړې دی شو یو جمعات جوړې دی شو یو لار په جوړې دی شو خو هغه کار زمنګ د حلقې نه بار وته نو هغه د حلقې خو خپل ایم پی ای دغه خو خپل فندونه دغه اضافي فندونه شي نو نن چې موږ په کوم سوچ باندې را یوځای شوي نو هغه سوچ دا دی چې موږ دې طرف له توجه ورکو چې زمونږ ایم پی اے کم از کم د خپلې حلقې په کار دی نن زما د دوو ورونو خاصو ملګرو چې کوم دا پروګرام کړی دی عبدالله بھائی او جان زه خو لاول د عبدالله او د جان د زړه نه شکریا ادا کوم عبدالله بھائی تاسو د ډاکټر صاحب مرسته وکړه د دې پاټۍ یا د دغه مرګرتیا مسته وکړله جان بھائی زستاسو هم شکریا ادا کوم
په دې لنډ تنگ وخت کې تاسو موږ له ټیم هم راکو دومره ملګری هم راجمع شو او دا ستاسو فیصله چې کوم ده ان شاء الله دا به تاسو ته وخت ثابته ستاسو دا فیصله به یو ښه فیصله کیږي ان شاء الله. د دې نه بعد زه د یونین کونسل حواله سره یو دوه خبرې کوم. ما په دې خپل یونین کونسل کې چې څومره وخت زه د یونین کونسل صدر پاتې شم نو زما د دې خاص کر دا ایریا چې کومه ده د دې سم مشران دلته کې ناستی ما ډېر د زړه نه مې پیژنیم او ډېر ښکلی تعلق یې هم دی را سره. ما دا کوشش کړی دی چې په هغه وخت کې چې څومره فنډونه راغلي دي نو په هغې کې ما د دې محلې یا د دې ایریا چې کومه حصه وه نو هغه ما ښه ټیک ټاک دې خپل ایریا له دې علاقې له را رسولې وه. که په هغې کې د روډ کار شامل دی که په هغې کې دا دوه درې څلور محلې وي غټې د دې کار شامل دی که په هغې کې د جنازګاه کار شامل دی نو ما دا کوشش کړی و چې زما دا مشران ډاکټر صاحب زمونږ د علاقې سړی دی ډاکټر صاحب یو پښتون سړی دی په دې باندې مونږه متفق یو چې هر قسمه منډه تړلی هغه مونږ انشاءالله ډاکټر صاحب سره وو. باقی پاتې شوه د پاټۍ خبره ډاکټر صاحب په یو سیز باندې روتي په دې زمونږ د مشرانو د کسان ځان پوه کې یو مقصد له ډاکټر صاحب روتي دغه مقصد څه دی بلته ډاکټر صاحب تفصیلي ووایي. زه درته مختصر په یو دوه ټکو کې وایم ډاکټر صاحب مطلب دا دی چې زمونږ دا مثال کې پاکستان جوړ شوی دی یا د دې دوران کې زمونږ دا خلک چې دي دا په څه وجه رستو پاتې شو مونږ مثال کې زمونږ یا 28-29 سال عمر دی خو په دې کې مونږ د دې علاقې د یونین کونسل ایم پی ای اوسه پورې په مونږ رانغې زمونږ دا یونین کونسل او دا پاتمه دا په دې وجه پاتې شوه چې په مونږ کم یو کس راځي ایم پی ای کاغه طب خان دی کاغه جبل دی کاغه اعظم خان دی ټول دا د بار علاقو راځي نو هغې خپلو علاقو له توجه ورکړې ده او زمونږ دا علاقه چې ده پاتمه ده د دې نه حمزه خان لکه یونین کونسل ټوله پاتمه چې ده دا ډېره رستو پاتې شوه. تاسو سوچ وکړئ د تعلیم په لحاظ او د کار په لحاظ د دواړو لحاظ سره زمونږ دا یونین کونسل چې دی دا رستو پاتې شو د دې وجه دا ده چې زمونږ مشران چې دي دا د بار دي. نو د ډاکټر صاحب مقصد دا دی الیکشن نشته اوټ نشته لاپل خال درې کال الیکشن ته پاتې دي د اوټ دپاره نه دی ولاړ صرف د دې مقصد د دپاره ولاړ دی چې تاسو ټول یو شئ چې یو شو چې کمې پاټۍ ته مثال کې کمې پاټۍ سره ډاکټر صاحب خوښوي هغه طرف ته به مونږ ځو. ډېرو ښکلو خبرو ستاسو د اظهار ستاسو د ملګرتیا ستاسو د عزت چې تاسو مونږ له ټیم راکوه د میډیا ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې کوم ملګري دي د هغې د پاروک بای دي دا بل دي د نورو د ټولو ملګر ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې دی راغلي دي او مونږ له ټیم راکو د دې نه بعد زه ستاسو ټیم ناخلم او جناب ډاکټر کشپت دوجاته په دې شعر باندې دعوت ورکوم. اسی ازغی خو په پلوسه او کیکر کې هم وی اسی ازغی خو په پلوسه او کیکر کې هم وی خو مرتبه کې د ګلاب از غوته چرته رسی. جناب ډاکټر کشپت دوجا استاسو د لاسونو په پړکا کې بسم الله الرحمن الرحیم. زما ګرانو مشرانو د کلی علاقې د یو خوا بل خوا راغلي چې څومره دي خصوصي د میډیا مونږ شکر گزار یو او الحمدلله زمونږ دا راتلو یا دې ځای کې دا ناسته یا یووالی ډېر خلک به زمونږ متعلق ډېرې زیاتې خبرې کوي هر قسمه سړی به لګیا وي څوک به وایي چې دی په کم غرض راوتي دي دی سره او د یو خبره کم از کم کوم چې بالکل د سیاست سره خپل ځاني دومره شوق هم نه ساتم نه ضرورت شته خو د افسوس خبره دا ده بعضې وخت کې راشي بعضې وخت کې یو خبره جوړه شي کم خلک خصوصي زمونږ ایم پی ای صاحب او دا هغه نه تاو شوي کم خلک یو چې هغه د مافیا په شکل کې دي تاسو به وایئ چې دا مافیا څه ته وایي خو زه به تاسو ته دا ووایم چې دې ځای موږ ټول ناست یو
ټول یو شان یو کتا سو ټول ما پسی شوي او زه یو ځای ته لاړم او زه مشري کوم نو واپس به راځم او تاسو سره به کینم تاسو سره به خبره کوم ستاسو مخې ته به یو کار اقدم تاسو به مطمئنوم نو تاسو به مطمئن یئ خو که چېرې زه تاسو پرېږدم او ځان له خپل کار شروع کړم نو دې ته بیا سړی څه وایي وایي دا ځان له پلار پیدا شو وخت به راشي او د وخت مناسب به د ده تپوس وکړو نو الحمدلله دا موجوده مافیا او زمونږ ایم پی ایس په حکومت کې دننه په حکومت کې دننه الله پاک ګیر کو ولې ګیر کو وجه څه ده دومره غي دا خپل مرګري خصوصي دا خپل ورکر دا خپل عوام مجبوره کو تنګ کو او چې تنګ کو نو چې سړی تنګ شي نو په جنگ شي داغي مخالف راووته او یو تحریک आवाज منګو کو ضروری خبره ده نه ده چیرې موږ به روان یو او موږ به دا تحریک کامیاب وو او دا به کامیاب شي اړو کامیاب نشو اړو کامیاب دی نشي زمونږ आवाज صرف داره الله به زمونږ نوم ته پوس کوي قوم یو د قوم په شکل ستاسو د ناستو نه بم تپوس کیږي چیرې داسې ظلم کېدو دومره زیاته کېدو دومره ناجیزه پیسې ناجیزه ځایونو کې سرب کېدي آیا تاسو یو کس را پاسېدلی یئ یو کس مو آواز اوچت کړی دی او زه د دې خپل ایم پی ایس ایم نه خصوصي دا خبره لرم چې تر د نن ورځې دوه میاشتې وشوې چې موږ د دې مخالف را پاسېدلی یو خو موږ نه ګورې چاته پوس نه دی کړی وایي مړه دا اوزګار دی او لګیا بی سوچ کوئ جی وایي دا اوزګار دی او لګیا دی په دې ټیم کې الحمدلله د تحریک انصاف د پاټۍ مرګریم داغه سره په لار را روان یم زما چې څومره مرګري دي کاغه ور کړ دي د واتو لسو کالونه خجد جهدونه کړی دي خپه شوی دي هم موږ را کو او داسې څه نشته ټولې پاټۍ کاغه هر پاټۍ دا زموږ رونه دي موږ به ورسره کینو موږ به اصلاح کوو موږ به هر مرګری ځان ته را نږدې کوو پاټۍ د چا د پلار نه راګورې داسې څه نشته چې یو سړی وایي دا زما میراث دی او دا زما د پلار نیکه جایداد دی اوس به په وراثت کې راځي که زموږ اعمال ټیکي زمنګ منډه تل ټیکی منګ تاسو ته ټیخ کارو زمنګ आवाज ټیکی نو الحمدلله منګ ټوله پاټۍ ټول خلق په میدان کې یو کیګو او کله چې منګ یو شو تاسو ته یو خبره کوم ډیره د شرم خبره ده چې نه یونین کونسل خلق یو نه یونین کونسل خلق یو اوس موجوده وګورئ دا ایم پی ای وګورئ زمونږ مینه صاحب وګورئ آیا دا زمونږ د یونین کونسلو نه دي راکئ جواب کنه جواب راکئ کنه نه دي کنه د دې نه وګورئ نور کاغه هر سړی راغلی دی تاسو موږ ټولو ته معلوم دی یو کس په دې نه یونین کونسلو کې دا د شرم خبره ده زمونږ د پاره چې د الیکشن وخت راشي نو درې میاشتې پس په علاقو کې په کلو کې یو څو کسان په دې اړه یو په پیسو ساتلي آی ورته ټلیفون کوي وایي صاحب په پلان کې دی کې غم دی دیرو ورځ شپږته کسان ناخوشي خلک وایي جنازه درنه شوه خو چې الیکشن وشي ورونه بند کي او ځي دی خو زمونږه پدې اوټ باندې کم کم دې ته ورسېدو او چې ورسی نو پیمانی وایي دا عاطف خان سینئر منیسټر پاتې دی دا عاطف خان بیا ایم پی ای پاتې دی وزارت ورسره کله وی سبا ودر کیږي کله وی پنځه ورځې پس ودر کیږي کله وی هفته پس ودر کیږي موږ ورته وایو چې هفته پس ودر کیږي لسره دې پس خو وزیر اعلی کیږي خدا را ته وایا چې دا شتې راوخ کې دا کار خو موږ ته وخایې چې دې پس راوخ کې دا خو موږ ته لګ بیان کا کنه
کته دا خبره نه بیانې نو تروستم دروغ وې تا دا قوم مخکم دوکا کړی دی تا بیام دوکا کړی دی بیم دوکا کې نو زه په دې خبره نه پوهېږم چې موږ به کله سبیږو موږ به کله ټیکیږو موږ به کله یو کیږو زمونږ څه مقصد دلته د راغنډېدو دا نه دی چې سبا نه بل ورځ الیکشن دی یا هفته پس الیکشن دی یا میاشت پس الیکشن دی او موږ له به وټ راکوئ د پاټۍ څه ګناه نشته پارټي ښه صحیح ده کار ښه صحیح دی خو د دې پاټۍ زمونږ خصوصي د پی کے پچاس کم ایم پی ایچ دی بیا چې د هغه سره کم مافیا ده دا شی یرغمال کړی دی دا به د دې د لاسو نه وباسو او دا یوازې په ما نه کیږي انشاءالله که دا موږ وښکو تاسو ته به پته ولګي په دې دوه کاله کې په دې درې کاله کې هم د دې په لاس به وي هم د ایم پی ای به وي په دې کوڅو کې به ګرځي د دې کارونو خیال به هم ساتي بس دا ډب هم یو ښه شی دی که نه یار ډب خو یو ښه شی دی چېرته چې وایي ډبي هلته ادبي زمونږ په کیا پچاس هغې ته دا پته ولګېده چې سړی خو پکې نشته راځه چې څوک ودرېږو بس پاس کېږو به بیا یې دا سوچ وکړو چې څوک پکې نشته زمونږ نه د کارونو ته پوس نه کوي بس چې څه مو خوښه یا به کېږي نن موږ راپاسېدلي یو په هر کلي کې به خپل میټینګ کوو خپل پروګرام به کوو خپل آواز به اوچتوو او څنګه چې دی زمونږ د ناکامۍ کوشش کوي څنګه چې دا مافیا زمونږ د غورځېدو کوشش کوي مهرباني دا وکړئ د دې ځای نه موږ سره وعده وکړئ چې د دې د غورځېدو کوشش به کوو به انشاءالله.